खबर के नमूया खबर तो सड़क मिले तो सड़क दिन को कसों दीप लाख को तगरोसी गोड़ी पता कर के पार्किंग ना ना जो टेक्नोलॉजी आज पार्क की बार दी है अरे खबर इन कोरोना नो आउट खबर अब दी कुम रख ना को सो तक के सारा गोल तक के नमो द खबर तो इन को कुम ना तो नहीं दा بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين امام نورا شنو دي خپل ديكي دي ورا خير قوم خير خويا دي پر اجوم برټوليو اي ار سړي دي خپل راي مطابق خپل وراي وکړي پیش کوي اجوم مون عمل کرو مکه خبرو کې الله دي پټولو کې خير وچی اغه دا یو خبرو بګیدا چې اين اوت لري بل انتظامیہ نو هغه امو پکې دا خپل مشوره ده چې په دې باندې دی ګوډی رکوځي او په هغه طرف باندې بوتا ای یو کومنی والا لار به چې کوم دی کنه کو دی په هغه باندې هغه هغه لار باندې بو وځي او په دې باندې بو ورته بل دی ورته بل دی او په دا خپل طرف ته په دې طرف باندې پارکینګ دې طرف باندې بازار او دې اړیو بدور دې خپل خپل شکل پکې جوړ شي کنه لکه اوسې شور بدونو ولا دې پکې خپل وی اس یا کومه دې پکې نو یو لاین دې وکړي کلوانی ولا دې پکې خپل چې مشومن په لې به کوي او چې کوم پکې دا لکه دا لوشي موږ کرتي یې دې خپل وی روټه خو خو کې ولا دې خپل دې به پکې چې ارث سړی دې خپل دې فات الله کې پکې دایمه خپل رايدا او بل دو الله دې پخپل رضا کی مے ټول خدمات قبول منظور کی او مجھے کله افتتاح حوالے دی اگے کڑی وا دے ملے پدی سوچ ونی م کڑی وا چ مڑا بچی بو کلا غاو دا ورکو کلا بو تن چا پیسے کلی کلا وے گوڑ نہ گور دی نو غا مڑا زامیر سرا دے کی برشو تے مڑا وال لا افتتاح کلا بس خودے پ تقدیر پر رو رس ولا مرو یا بنو اللہ دی چې ټوک ژوند دی اللہ دی غول بن کې برکات وکړي مرو کور دی اللہ یې غونه خلی او ما مطلب دا چې مولا پکې په دې سوچ باندې کړي اواز نه وته دا کړي په دې باندې بچا باندې څه ټیکس نه وي بس کلی خالق دی الوکي خالق دی مزدوری پکې نو ټیکس خبره کې پکې کله راشي کنه بیا مو ته مو خپل زړه مې پکې نه مني او کچره فرق ته ته ملګرو په منی دی پاک نه خو بلې وا خبره شو چې به په څو خدمات کوی کوم خدمات ای وارز خدمات ته کوو به مو دا رايدا او ان شاء الله ولادي چې څه کسم ته بوجر باندې خپل واسه مو ته به کا چې ایو نو دا غي ته پیوري ما